موږ خو اخیستی چې مزدورکاره خلک یو خو لکه نور 850 روپۍ باندې هغه کیلو ورکوي ډېر خوشبک نیم دغه پې نیم دی پشپک خرڅوي د روژې میاشت د برکتونو مغفرت او دوزخ نه د اور د بچ کېدو میاشت چې پکې الله تعالی شیطانان تړلي وي خو زموږ په ملک کې په دې میاشت کې دغه شیطانانو خپل نمایندګان د تاجرانو دکاندارانو په شکل کې تیار کړي پرېښودي دي کوم چې د ولس سره د هغې په بنیادي ضرورتونو سبزی غوښې او پروټو د ګرانۍ په شکل کې لوبې کوي اولنی حال د سبزی نور کله به په 10 روپۍ کیلو چا په روژه کې دغه نه اخېسته بینډۍ نه اخېسته نن دا په 180 په 200 په 300 روپۍ باندې بینډۍ ده دا کم ظلم دی کم حیات دی حکومت د خپل بغلا بچ کولو دپاره قانونونه جوړوي آئین کې ترمیمونه کوي هر څه کوي خو د غریب عوام دپاره څوک د تپوس کولو نشته دی نه د غریب دپاره قانون شته نه د غریب دپاره ارزاني شته هېڅ هم نشته صرف د ځان دپاره لګیا دي د غریب عوام دپاره هېڅ څوک هم نه دی لګیا آلو ګران دی بل ډېر څیزونه چا ګران شوي دي په دې روژه کې د روژې نه مخکې چې 200 ریټو د یو څیزو نو د روژې نه وروسته خدای دې خوشحاله کړي سړی تیاره کړی ده او 250 کړی دی آلوګان مخکې به په 60 روپۍ کیلو اوس د منډۍ نه ګران شوي دي په هلته کې 10 روپۍ تروړه ګران دي اول په 80 باندې کیلو مونږ خرڅوو کریلې 100 روپۍ 80 روپۍ کیلو خرڅوو ادرک په 700 کیلو خرڅوو بینډۍ په 300 بیا په 200 شو اوس په 150 دي نن 300 روپۍ جوړ په مارکیټ ناشته ده په ټول سبزی مارکیټ ناشته مونږ ارزانه خرڅوو د سبزی د ګرانۍ فریادیانو دپاره د قصابانو د غوښې او قیمې د قیمتونو دا بدماشي ډېره ده قصابان چې کم دي دا په 650 روپۍ کیلو ورکوي او سرکار د طرفه په 550 ریټ دی سرکار له دا پکار دی چې خپل ریټ صحیح ولګوي راشي خپل ریټ تپوس وکړي 650 روپۍ کیلو غوښه ورکوي او سرکار نه ریټ سره د ریټ خو رقمونه نه کتلي نو 550 کچا غوښه جی 300 روپۍ کیلو ورکوي هغه موږ خو سر نه راکوي موږ خو اخیستی چې مزدورکاره خلک یو خو لکه نور 850 روپۍ باندې هغه کیلو ورکوي او جی د سکي غوښه جی او ما په بډوان کې تپوس کړی صحیح شی د لم درکې موږ چې ورشو موږ خو سر نه صحیح نه راکوي هغه کومې تپوس کړی و بل ورځې ما ورته ویل د سکي د غوښه راکړه ما دې 850 روپۍ باندې کیلو ورکوي جی بیا 200 روپۍ سره غونډه کې راکړل خو لکه کم و بیخي وازګې مازګې خو دې خو غوګونه مګونه صاحب دې خو نو دا حکومت له پکار دي چې دوی باندې نظراني وکړي او دا غوښه دوی ارزانه خرڅوي ځکه چې ټولې وازګې او چمبړې او هډوکي خرڅوي نو پیسې سړی صحیح ورکوي او نور مطلب دا چې دوی حالات د غوښې مطابق داسې دي چې ټولې چیرړۍ میړړۍ دي دا د کباب قیمت چې دا په 650 باندې ورکوي او غوښه قیمت چې دا چې کمنو په 1000 روپۍ باندې چې کمنو کیلو خرڅيږي دا چې کمنو یو غټه مافیا جوړه شوې ده حکومت له پکار ده چې دې چې کمنو مخنیوي وکړي غوښه پشپک باندې سرکاري ایسي الله کړ سرکاري خوشبک نیم دغه پې نیم دی پشپک خرڅوي تاوانونه کوي نو تش تاوانونه دي نو تاوان سره مخ دي دې نه علاوه د فروټو خوراک خو د لیوني خوب جوړ شوی د ولس بایکاټ هم کارګر نه و ځکه چې مالدارو خلکو فروټ اخستی او اوس هم اخلي ګینې قیمتونه به خامخا کم شوي عوام خلک راضي دي ایران والا په 400 ده سپینه په 250 ده کیله په 300 ده امرود په 300 دي هندوانه په 50 ده خټکه په 100 ده خربوزه په 150 ده ای کارت باندې خو اثر بده نه ورزدل چې دغه مالونه مخکې موږ ته به ریټ ملاوي د اوس ملاوي ارزاني به نه دراغلي هغه وای خرچي په سیوا دي کریانی دي په دغه دي اثرات په نوبله دغه یو ورشل او خلک ورته الله خلک راځي اخلي او خلک راځي لیوري لکه بایکاټ چې خلکو کړو هغه څه ګپو نو بایکاټ شوی و چا نه غستې ارزان شوی به خو خرڅېدل که په دې مارکیټ کې نه خرڅېدل په منګوره کې خرڅېدل که په منګوره کې نو په پېښور کې خرڅېدل په چکدره کې نه خرڅېدل په تیمرګره کې خرڅېدل مال کې ساسران نه دی راغلی د کوز دیر تازه ګرام محبت دکاندار واحد دکاندار دی کم چې د عمر فروټ فروش د فروټو د خرڅ نه انکار کړی ما به د فروټو کار کوو ښه په غټه سطح د فروټو نه چې د کله د عوامو دغه وکړو چې زمونږ بایکاټ دی نو ماته ښه مضبوط بایکاټ وکړو چې څو پورې دا برابر شوي دی نو د هغې پورې دا زنده راوړم ځکه چې یو سړی پوره دیاړي وکړي نو 1 کیلو مڼه به پې والي نو هغه په مالدار والي خو دا دیاړي مار پرې نه شي اخیستی نو بیا دې وجې نه راوړم نه
چیرې دا غریبانان دي مالدارو ته پسخي کې دغه چې مالدار په غوتۍ کې اغېستي او غریب دلته دا و چې شونډې ولاړي له دې وجې نه زه نه راوړم د ناجایزه ګټې په حواله دیني اسلام صدا سی وایي په دې باندې خو یو حدیث هم د رسول الله مبارک چې کم سړی یو شی ساتي بیا میاشت د رمضان مبارک شروع شي مطلب دې کې د ریټ سیوا کې مکمل توګه سره د دې ګټه چې کم دی دا حرامه ده د روژې د میاشتې په تیر شوي عشرو کې د ګرانۍ چړې تیرې شوي وي چې د چا څنګه زړه غوښتلي ولس یې حلال کړی دی د قیمتونو کنټرول ساتلو ذمه دار تش پنوم پرس نه پرساني حال دغه خلک چې د دې خلکو سره ظلم او زیاتې کړی دی په ټوله روژه کې دوی به هم د خدای پاک د مغفرت طلبګاري او منځونه به کوي. محمد اسرار، خیبر نیوز، چکدره، کوزدر.